نشو د خندانه په شالاړه دای وویل مونږ په ننګو د بوډۍ ټال هم جوړولی شو. ما هم په مسکا کې ورته وی چانه کم نه یو مونږ په سوي شونډو یار لخال هم جوړولی شو. نو لاسې کړو چاپېره وی زما کمال ته وګوره ګیر چاپېره رنگ مونږ د وصال هم جوړولی شو. نو ما ورله په سپینه کوکۍ مخ راښکو او ومې وی مونږ ورې د زنې نه ریګمال هم جوړولی شو.